چرته بعد ماشان یو چرته جوارګر دی لګیاړې شوړې وای خپل پټه والا خاص کوسی پټوالیانو څنګه ګیاړې او درخان ملا یې وکړې او در تخیر دا جدال لګ دوباره وځي په دې درخواست یو کم کم ځکه ستا جدات ترخم با جوار تیرانه ونی ساتر غوادر الله مال دې زمانه او دغه د انډیا انډیا کې سونه دی انډیا کې تاج محل دی بمبئی روډ دغه چې دستا دی سو مرلې سپته لګي دا ما ته پته نه لګي نڅنګ مالک پکړ تا ته پته لګي دوه زما جیدات دي دوه دا خو زما د نکاح حق دی کنه زه د شپې دوه بجې پازولې نه نو کړې نه وستم هر پوس کې نه کوم او ستا په لې کې ما شګه شابا دا کار به الله کې او تبه دا کار به الله کې او تبه ما دا پته نه سې دی لوګي ولا په کولا په دې نه پوي دا کار به الله کې او تبه کې خو کې دل راغلی او نو بس زرا پاسې درې نو کریم مې لاره پچې مې خو روزه الله دې خیر دا څه کار شي نو ته ظلم شي دا اوس ناظم شپ ته درخواست لګي چې دا درته والی او نو دا عمران خان هغه ورځي خبرونه کې ویلي ها چې ته ما سره مې له وشه تا ته ویلی ها ما له خوار سره نواز شریف کول ها ما چې نواز شریف له باندې ځي ها ما له راشه ما سره ها ها او دا ورته چا وینم دې وتا کولی لا او کاکا دا دې تا سره شي کنه نو تک ته اس غټي ویری ګډ تو وزیر اعظم بشه کنه او هغه دا غنا وا شریف دا الله کوم دا به څه ولې نه دا هغه ځان ته لکه زما روپے والی 300 کروڑ 300 واره نو شریف او نو کوم بیا غوول نه او او دا هغه پخا دا په لوس پاري الله دې خیر الله اکبر دا خاص ولي کوله کنه شابه خاص ولې لیکو او کاکا ته اوس دارا ته تا فکا غواړي کاغه کم روډ چې پیراغلې دا غي پی سي غواړي نه دا نو شریف خدا نه ته هغه مکه غواړي کاکا ما لار چې پیراغلې روډ تر غوادره ته دا غي پی سي غواړي پی سي غواړم بالکل دا غي چې کم پی سي خلکو هغه بیا سره به یو کار کو انډیا سره جانیدو ما سره مرګری کو کوم دی ما سره دی رائل شریف هم زما خبرې کړې دي ما ځي سره خبرې کړې ما سره ښه دا آپ کا کہاں سے کہاں تک یہ زمین ہے ہم تو ہم باجوڑ تیرا سے لے کر گوادر تک پروردگار مالک و میں مالک ٹھیک رائل شریف سبھی سب کیا مسئلہ حل کو کریں کیا دا درخواست چونکہ ارزو کرنا تو کیا ہونا اور سکا رہا درخواست برائے حصول انصاف بولی گا درخواست برائے حصول انصاف سویل 70 کروڑ روپے ولی خان ولی خان اسپندیا اوتی اوتی اسپندیا دوالی صحیح دا تما گواش تے پاس دغا کی اریانا کی ابھی مارا خبر نہ انڈیا اریانا کی تے پاکستان اریانا کی ہاں انکم اریانا کی دے در دا اریانا دا خدا اریانا دا خخ پر بے خور اریانا دا گوا دے زما ٹھیک تے ٹھیک تے بل دا بے خور صبح سرحد او سی کی چھتا کاکا منا کرو کہ اسے گم بچے اور منا کرو کہ سرا پیان دی بدی یار سرا نہ ہوا رات کی رو سونا تیرا ہوگا اور دو ہزار روپیہ عمر اکڑی گئی کدی موتی ہو بچی موت تو عمر ہوگا آتا کلو اور دیزر ہم تک نمچے دیزر بیلا سکر ہوگا صحیح دا بس درخواست لکھی دازما کا تمنگ ٹول لگا گا تا تے لاٹ کو ہاں سونا روڑی بھاندا ام دی والا ہاں واہ ہمارا ٹیکس ٹول سونا نو درخواست لکھا منگو تا درخواست لاٹ کو تا وزما کا لاٹ کو بس بے واش وائل گوادر ٹول قبضہ کا بس تو تے بس اس کی روڑی روڑی بس کی گا ازما کا پیچھے بن روڑی دادا کے قریب انا جے تے شل گڑ نہ پا کو اسکول نہ جوڑم کالج نہ جوڑم شاباش آو خدا ملک ریاض نے جائیداد دی شاباش خواہ مگر باپا نے
ٹھیک تھا او ملک ریاض دغه استاد ذمہ دارو دا ارباب لنده کی ارباب سن او چه مرشو ارباب کچره نه نه اته کچره ارباب ظاهر او دلته کچره وی کچره عدالت جیر دالتو دستازه زمانی که پاغه دیو ای درسین پاغه دی سرکار حکومت کړی ری ارباب لنده پاکستان ته چاته پته نه و دا مارو وستا اگر باب زما زمیدار را پرخان زما زمیدار دل کابل دے ماجر دے ماجر دے خبر خو صحیح دا نہ نس بے مدد چا وشتي دا کور ما ته معلوم دے دا خو چا وشتي دا نواز شریف کو پسلا ابڑا نواز شریف کی درے کروڑ زرداری والے ور کی زرداری تیرے دے دانیا نظام دے دل مخوز دار نو انا بتو وزیر اعظم دے دل مخوز دار نہ کرے دا دنیا دی لری کا دل خا سوکرا والا تم تنور سڑے رہا اس دے کو لو تے واسطے اس نہ تنور او ہا پتہ ما چھو دا کہ سو کی دار ما سر ٹول رو جر اٹھائے پڑ لیا ٹول رو جے ما تے ما سر کرے چلم ما مامس کرو او ہا مامس کرو آ دے چلم دیا عائشہ تیرے کوئی کم دار سما تے معلوم دی تمہارے دے ظالم اسے بھی او دی پہ بانے کھیٹی واچ دے خاصه رولې دی یار چې کار خان شیا ما سره شي زرداري د خدي په کوستې دی ته دا نو او نو واشه ریب اځ ته موږ به سره کې نه موږ به کې وځه او په چې تم ستاسو واځي تم نه ته مو نه جوړ شو به کار نه په څو اسکار نه سه شو درخواست دی درخواست وکړه چې زه ته لاټ کوم ځاټي انشاء الله ډیره مهرباني اوکې مهرباني